د افغانستان ختیځ ننګرهار، کونړ، لغمان او نورستان ولایتونه چې تیرو جګړو په کې ډېرې برخې زیانمنې کړي دي، خو روغتیا برخه کې بیا پرمختګونه هم شته دي. د حوزوي روغتون مسؤلین وایي په وروستیو کې د عامې روغتیا وزارت او نړیوالو سازمانونو په همکارۍ او مالي مرسته د صحت برخه کې ګڼې اسانتیاوې رامنځته شوې دي. یوازې زمونږ د ګاونډي ولایتونو دی نیګار عامې روغتیا روغتون جری سرویس ته دا مریضان مراجعه نه کوي. د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه دلته مریضان موږ ته راځي، د هر ولایت نه راځي، د تخار نه راځي، کندوز نه راځي، کابل نه راځي، لوګر ولایت نه راځي، کاپیسا نه راځي، د مختلفو ولایتونو نه دلته راځي او دلته یې خدمات ترسره کیږي. زمونږ په 40 ساعته کې 50 اله شپېته مریضان دلته عملیات کیږي. نو موږ غوښتنه همدغسې جو موسساتو نړیواله موسسه څخه ده چې په دغې برخې شپخانې په پراخوالي کې بسترو په زیاتوالي کې، د سټاف په زیاتوالي کې، همدارنګه درمل په زیاتوالي کې او طبي وسایلو په زیاتوالي کې لازم همکاري وکړي. ځایي مسؤولین وایي اوس مهال یوازې په دوه ولایتونو کې د 300 په شاوخوا کې روغتیایي مرکزونه او د میلیونونو افغانیو په ارزښت طبي وسایل لري او هڅه کې خدمات تر دې هم معیاري او زیات کړي. تا د نړیوالو مرستې پولیس باندې زیات اثر یې کړی دی. پدې چې موږ زیات کلینیکونه د نړیوالو مرستو باندې غوي باندې چلو، کمرستې خامخا باندې شي نو ولس باندې اثر یې خامخا پرې وځي. روغتیا ریاست د چتر لاندې 102 بابا روغتیایي مرکزونه فعالیت لري، چې په دغه کې 28 بابا روغتیایي مرکزونه د هر پروژې د چتر لاندې او 40 بابا روغتیایي مرکزونه د واټیکر پروژو د چتر لاندې فعالیت کوي. د ننګرهار او زبیر روغتون چې لازم نور ولایتونو هم ناروغان د تداوی او درملنې لپاره بربل کیږي، ډاکټران د مراجعینو شمیر ته په کتو بیا وایي شته امکانات بسنه نه کوي. دوی ټینګار کوي چې روغتیا نړیوال سازمان او نور بنسټونه دي د درملو، طبي وسایلو او اړوند نورو روغتیایي برخو کې خپلې مرستې ډېرې کړي. د ختیځ زون ولایتي روغتونونو کې بستر ناروغان او پیوازان له روغتي خدمتونو رضایت ښیي او غوښتنه کوي چې د ناروغانو د ښې تداوي او درملنې لپاره د روغتونونو سره د درملو او وسایلو مرسته وشي. ترسره شو ورځې پنځه شپږ ورځې کېږي چې راغلی یم دلته. انشاءالله اوس مې زخمونه هم ښه دي، کابو دي، دردونه هم ارام دي او خدمات بېخي سهیل دي، ښه خدمات کوي. ټول نړیوالو نه هغه مرستندوی ادارو نه لکه ډبلیو ټو یونیسف چې زموږ د صحت برخې سره مرسته وکړي. څلور ورځې کېږي چې همدلته داخل یم، ماشاءالله ډاکتران بس هر څه ته آمادګي کوي، بس سیرمان چلانوي، بس دم سات پوښتنې کوي. د معلوماتو له مخې دا مهال د لغمان او نورستان د روغتي مرکزونو سربیره د ختیځ زون په کونړ ولایت کې 102 او په ننګرهار کې بیا 215 بیا روغتي مرکزونه فعال دي او هر ورځ په سلګونه ناروغان ورته مراجعه کوي. په ټوله کې غوښتنه دا ده چې له افغانستان سره د نړیوال بنسټونه روغتي مرکزونو درملو او د روغتیایي پرسونل په ظرفیت لوړونه کې خپلې همکارۍ او مرستې دوامدار او لا ډېرې کړي.